بسم الله الرحمن الرحیم. موږ سره څه فارموله دي چې هغه د ډیټ سره ریلیټډ دي، ډېر امپورټنټ دي. په مختلف سیناریو کې موږ سره ریکوایرډ شي چې موږ کلکولیټ کړو کنډیشنل یا شاید وخت کې موږ سره دا ریکوایرډ شي. مختلف کیسز، مختلف فارموله، مختلف انداز کې په دغه لیکچر کې به کوشش کوو چې دا وکړو. موږ سره یو سیناریو یو کیس دی، یو مطلب مختلف قسم ټاسکس دي. دلته مو جنرالایز نامه ورکړی چې ټاسک 1 او 2 3 د هر ټاسک مختلف څه شی دی، د سټارټ کېدو ډیټ دی. دویم دا چې د هر ټاسک د کمپلیشن دپاره یې ورځې ورکړي. فار ایگزامپل د ټاسک 1 چې دی په دغه ډیټ باندې شروع شو، دا به 12 ورځې وي. خو څه شي کې 12 ورځې په ورکینګ 12 ډیز کې که ساده 12 ډیز شي، خو ډایرکټ بس نیکسټ چې کوم پسې 12 دن بعد کوم تاریخ راځي. اوس موږ سره ریکوایرډ څه شی دی چې موږ د دغه دوو کنډیشن په بیس باندې د دغه ټاسک فینش ډیټ راوباسو. اوس دا په دوو طریقو باندې دلته موږ دا په دوو فارمولو باندې کړی شو. یو یې موږ په ورک ډے فارموله باندې کړی شو، یو یې موږ په دغه دپاره یو بله په ورک ډے او په workday.intl په دغو دوو فارمولو کې فرق څه شی دی. دا فرق هم پکې دلته تاسو ته کلیر شي. بای ډیفالټ چې کومه موږ سره ورک ډے ده، نو دا 2 ورځې چوټي، د ویکند دا 15 ورځې ورکینګ ډیز پکې. مطلب یونیورسټو والا مثال به زه تاسو ته درکړم. لکه که موږ یونیورسټۍ وکړو، په یونیورسټو کې د جمعې د هفتې ورځې او د اتوار ورځې چوټي، د بقایا د پیر نه واخله تر جمعې ورځې پورې دا ورکینګ ډے وي. که کله داسې وي چې تاسو سره چې کوم مطلب د عام ویکند د ویکند ډیز چې کوم دي، د ویکند ډے کې تاسو سره څه شی وي، دا سټرکچر ډے او سنډے وي. نو بیا موږ په دغه کیس کې څه شی استعمالوو؟ په دغه کیس کې موږ استعمالوو یو فارموله چې هلته موږ یو ورک ډے. اوس که موږ وایو چې نه موږ په کیس کې څه شی، موږ په کیس کې صرف سنډے ده، یا په بعضې ځایونو کې فار ایگزامپل څه شی وي، په بعضې ځایونو کې فرایډے یا اني ویکند ډے وي، یا اني دوې نه زیاتې ویکند ډے وي. نو یو لپاره به موږ کومه فارموله استعمالوو؟ هغه لپاره موږ سره استعمالیږي workday.intl. په دواړو طریقو په فارمولو باندې کوو. دا خو موږ سره څه شي د ویکند چې کومې ورځې. د دغه نه علاوه موږ سره بعضې ټایم کې څه شی وي، پلین هالیډیز وي. لکه موږ سره څه شی، زه به تاسو له اګزامپل درکړم 14 اګست باندې موږ سره څه شی وي، چوټي وي. داسې علامه اقبال والا چې کوم پیدایښت دی، په دا باندې په بعضې ټایم کې قائد اعظم والا په دغه باندې په بعضې ټایم کې داسې په ستمبر کې چې کوم انډیا او پاکستان سره شوی او نو دا څه شی وي، دا پلین یا به د اخترونو ورځې شولې. نو دلته خو ما جنرالي یو 2 ورځې اخیستې صرف دغې فارمولې د تاسو د پوهې دپاره. دا تاسو څه شی کړی شو، د کمپلیټ ایر چې کومې تاسو سره د هالیډے پبلک هالیډے ورته یې یو لیست راځي چې په دغه کال کې به کوم کال باندې تاسو سره څه شی وي، دا به چوټي وي. نو دا موږ سره په بعضې ټایم کې دا هالیډے چې کومې موږ سره دا د ویکند چې کوم مطلب داسې چوټۍ موږ اکثر که خیال وکړو سکولو دغو کې خلک ډېر ورته خوشحالېږي دغو چوټیانو ته. نو موږ په یو عام اصطلاح کې یو چې موږ یې کمینه دغه عام چوټي مې اتوار ورځې چوټۍ ته جوړه شوې ده، اکثر اتوار باندې راشي. نو هغه چوټیانې چې یې ته موږ هالیډے یو. دلته د فارموله مو استعمال کړي، دا به زه چې شی کوم دو ځنه ما ختم کړل. دلته به زه راشم په دا فرست سیل کې به کلیک وکړم، دلته به څه شی ولیکم، زه به ولیکم چې ورک ډے. په ورک ډے پسې څه شی غواړي، پهله پیرامیټر دی چې سټارټ ډیټ ورکړه. دا مو سره سټارټ ډیټ شو کاما، دا کار چې کوم ختمیږي دا به په څومره ورځې کې ختمیږي، دا مو ولا ورکړلو. اوس زه داسې هم کړی شم چې زه دا ډایرکټ شی کم، زه دا ډایرکټ بند کم. په دغه کې به صرف 2 ورځې کتل شي. اب هغه نه علاوه نورې ورځې به کاونټ کړي. کومه ورځ هفته او اتوار نه علاوه دا بقایا چې کومې ورځې دا به ورکینګ ډے کې. دا مو سره دا فارموله دغه ځای پورې هم کمپلیټ شو. انټر مه کړه، چې انټر مه کړه نو دا به موږ سره کمپلیټ کېږي په څه شي باندې، په 17/1/2025 باندې، چې په 1/1 باندې شروع شي او 2 ورځې پکې چوټي وي. کومه مطلب هغه 2 پکې د ویکند ورځې دي، هفته او اتوار. یغه نه چې اوس یغه نه علاوه موږ سره دلته څه شی راوړو، دا راوړو. ښه دلته که خیال وکړو د دغه ډیټ او د دغه ډیټ په منځ کې په دا هالیډے کې ما دغه ډیټ څه شی ورکړی دی چې دا باندې چوټي ده. فی الحال خو دلته به دا ورځ دا موږ سره څه شی ده، موږ دلته وکړه سنډے نه ده، چې سنډے نه
نو اټ مین چې کوم وګورو چې موږ پکې دا پلین هالیډے پکې راولو نو دا پر موږ به د فارمولا لګه کسٹمایز کو څنګه به کسٹمایز کو دلته د دویم پیرامیټر نه بعد به کاما ولګو دریم چې روسی موږ سره روسی هالیډے مطلب دلته که تاسو خیال وکړو د هالیډے سره څه دی سکوير بریکټ دی سکوير بریکټ موږ سره په کمپیوټر کې شي د پر استعماليږي میټریسز د پر استعماليږي یا په عام ژبه کې موږ ویل شو چې ایرے د پر استعماليږي نو مطلب دا چې په دغه کې ته یو کمپلیټ ایرے سلیکشن کړای شي مو چې وکړلو دا فعل هله مو سره دا دوه دي کنه دا دواړه مسلې کړل اوس د فارمولا ز په ډریګ اینډ ډراپ باندې لاندې بوزم چې لاندې بوزم نو زه غواړم چې ما سره څه شي دا خو فکس دي کنه دغه لوکیشن خو نه چینج کیږي دا کومه چې ما سره سلیکشن دی دا به زه څه وکم زه به کیبورډ نه F4 بټن وغم په F4 باندې مو څه کړلو دا رینج مو لاک کړلو څه مطلب چې زه لاندې ډریګ کم په ډریګ کې دوه باندې به دغه چې کوم فرست پوزیشن دی دغه نه به دا پوزیشن نه جوړیږي دغه نه به دا پوزیشن چې دوا پر ډریګ اینډ ډراپ کې کیسه به بالکل دغه ځای ته راشي مطلب د دواړه چې کوم د بلینک سیل یا روپ سی وي دغه له براکوشي په دا کې خو هیڅ شیم نشته نو ته به ښکاري داسې چې که دا فارمولا کې دا ویکنډ ډیم کلکولیټ شوي خو ویکنډ ډیم نه کلکولیټ کېږي ځکه چې دلته خو ویکنډ ډی شی نشته په دا پسې دوه سیلز کې دغې وجې نه دغه پوزیشن ما فکس کړلو انټر مو کړلو چې انټر مو کړلو څه ویر کړلو په 20 باندې دا به موږ سره وخت په 17 باندې کې اوس 6 اوس په 20 باندې شولو دا به زه دغه نه راونه سم او داسې به شو کن ډریګ اینډ ډراپ باندې به راولم چې په ډریګ اینډ ډراپ باندې یو کار موږ سره په چی باندې شروع کیږي په 13 باندې په 13 شروع کیږي ټوټل د ښکار کمپلیشن وريزي به څومره یې 16 وي دا به ورکینګ 16 وريزي به پلاګي نو کوم ډیټ له به دا کار کمپلیټ شي نو دا موږ سره په دویمه میاشتې 5 تاریخ له موږ پکې کلکولیټ شي کړو چې دا اوس دغه کې به دوه ډیټونه دا وخت کل یو دا وخت کو بل دا وخت کو دغه نه علاوه چې په یو میاشت کې څومره موږ سره سچرډے سنډے روسیا انتي وخت کلی دي یغه نه بعد چې کوم ډیټ راغلو هغه ډیټ موږ سره وخلو دلته نو دا موږ سره یو فارمولا بای ډیفالت خدلته کوم وکسو په دغه کې موږ د ویکند هغه ور نه کړلې چټیانې ور نه کړلې نو مزه تاسو ته بار بار يم چې سچرډے او سنډے دلته مو تاسو ته هغه پر لیکلیم دي چې تاسو بیا ویډیو ګورو دلته موږ سره سچرډے او سنډے دا ډیفالت ویکند دی په چی شي کې په دغه فارمولا کې کوم وګورو چې موږ دا ویکند ډیم په خپل باندې ویرکو نو دا لپاره موږ سره چې یو بل فارمولا ده دلته براشم دا چې کوم رینج دی دا رینج به زه چې کوم دا به زه کلیر کم زه غواړم چې مو سره د ویکند ډے د خپل مرزه مطابق هفته او اتوار نه بلکې کزه ولا ورکم یو ریسیپ چې نور ولا ورکم دلته براشم دا لپاره موږ سره فارمولا استعمالي کی دا workday.intl دا فارمولا شو په دغه کې پهلا پیرامیټر چې سٹارټ ډیټ نه بعد دا به چې څو ورځې وي دا به موږ سره دمر ورځې وي کاما دلته مو ته یی چې سچرډے ون ډے دا ډیفالت دی یا سنډے منډے یا منډے ټیوزډے وینزډے دا پهلا کا وکسي تر د ستا پورې دا 2 ورځې ولا چټي دا زه غواړم چې مو سره د شي صرف د چشي پورې د شي په سنډے د شي دا په دوه طریقو زکړای شم یا په ډبل کلیک وکم یا دغه مخه ته دا نمبر لیکل 11 یا په خپل باندې هارد کوډډ 11 ولیکم نو دا به مو سره کنسیډر کوي صرف سنډے دا زمونه مې ډبل کلیک وکړ تاسو ښه تاسو دلته شي راغلو 11 راغلو کاما دغه نه بعد اوس دلته مې سره دا کمپلیټ دی کدا ما بند کړله دا فارمولا به اوسم کار کی بهرحال زور سره هالیډے ورکم چې کوم ته موږ پبلک هالیډے یو دا موږ سره ور کړلو اوس دا هالیډے دا مو سره فکس پوزیشن دی ګوره دا به چینج کیږي اول دا دوه بیا به دا دوه شي بیا به دا دوه شي چې زی ډری کم خو دا مو سره دا پوزیشن فکس دی چې فکس دی نو زه به په F4 کې سره دا به فکس کم فکس مکړلو دا به دا فارمولا به زه بند کم که باندې نه کوم ډایرکټ انټر کوم په خپل ادا پورا کوي انټر مکړلو نو دلته مو سره وخلو چې کله تاسو سره صرف د سنډے چټي وي او تاسو سره د هالیډیز وي نو دا ټاسک په تاسو سره کله کمپلیټ کیږي دا په 16 تاریخ باندې کمپلیټ کیږي دا ځنه بزت شي کوم په ډریګ اینډ ډراپ باندې بدل تراولم دا مو چې کړلو کدا کار په 13 باندې شروع کیږي 16 ورځې وي او صرف د سنډے چټي وي او د هالیډے بکی نو دا به موږ سره په کله کمپلیټ کیږي د دویمه میاشتې په پیله تاریخ باندې دا ځکه چې شی دوزه کې 15 تاریخ وو ځکه چې دلته موږ سره هغه چې کومې د سچرډے ورځې وي هم پکې کلکولیټ شوی وي مله انتی وتلې وي یغه نه بعد چې څومره ورځې وي دلته پکې موږ سره څه شولو هم پکې کلکولیټ شولو نو دلته موږ سره هغه ډیټ راوستو نو دا دوی دوزه کې موږ سره چې کوم د ډیفالت موږ سره سچرډے سنډے ډیفالت 1 که پکې ویری نه کې نو دا به موږ سره ډیفالت شي خلی
دا به همدا اولنی چې کوم پیرامیټر دی فرست نمبر دا به اوچته وي که پکې ویر د کړو مطلب فرست نمبر خو آسم که ویر نه کې دغه نه علاوه ته چې کوم سلیکټ کې تاسو سره به ویکند دی هماغه تاسو سره سلیکټ کېږي نو دا یو دوی فارموله وي چې موږ د ډیټ په شکل کې څه راوستای شو د کمپلیشن ډیټ د یو ټاسک راوستای شو کله چې موږ سره سٹارټ ډیټ ګیون وي کله موږ سره ډیوریشن ګیون وي کله موږ سره ویکند مطلب معلوم وي چې موږ سره ویکند څه دی وي دغه نه علاوه موږ سره چې هالیډے معلوم وي دغه نه موږ د یو سپیسیفیک ټاسک د کمپلیشن چې کوم ان ډیټ دی هغه ان ډیټ ته راوستای شو دا به زه بند کم ځکه چې دا یو قسم دی نو دا به سره